मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड। راشد خان استاد خدای بخله شینوان دی او دغه مجسمه یې لګولې ده، تاسې وګورئ. دا هغه ګراوند دی چې په دې باندې عمران خان ورلد کپ ګټلی و، بابر اعظم پې ورلد کپ بایللی و. که ستاسو یاد شي ما دلته یو ویلاګ راښکړی و د پاکستان او د انډیا، چونکې زه ولې تللی وم نو هغه یې هم بایللی. خو نن موږ کرکټ دپاره نه یو راغلي. ستاسو به دا سوچ وي چې دا ګراوند د کرکټ دپاره مخصص دی، خو داسې نه ده. دلته د ټولو نه زیاته فوټي کېږي. فوټي هغه لوبه ده چې په دواړو ټیمانو کې بیل بیل 18 کلاړیان وي. دا د رګبي په شانتې وي، خو دلته بال ته نیولی هم شي، پلت یې هم والی شي، کله کله پکې کلاړي هم غوزارولی شي او ټیل وهلی شي، وهلی لږ ډېر شي. دا د ناسمینانو لوبه نه ده. نن زه راغلی یم د خپل ملګري یا رور عمران خان سره. د عمران خان ټیم چې دی هغه میلبرن دی او زما کالینګوډ. زموږ ټیمونه د یو بل نه بدل دي، خو زموږ مقصد چې دی هغه یو دی. موږ د خیر ښېګړې د کار دپاره راغلي یو. موږ راغلي یو فوټی میچ دی، تاسو به پرې نه پوهېږئ دا صرف په اسټرالیا کې کېږي، خو د اسټرالیا بیا زموږ د دې ښار د ټولو نه فیمس ګیم دی. زما او د عمران ټیمونه هلکه دا ګلبند دی را دې خوا ته موفلر ورته وایي که څه وایي سکاپ دا بدل دي، د ټولو خلکو ټیمان بدل دي، خو د ښه کار لپاره دا خلک ټول را جمع کېږي. نو MND فاونډیشن په دې باندې لږ خبرې کوو. د دې نه مخکې چې موږ په دې ویلاګ کې نورې خبرې وکړو، لاړ به شو د انډیا IPL ته. که ستاسو یاد شوي په IPL کې راجستان رویل که دومره یو نه وي یاد، نو د ویرات کوهلي د لیکم ټیم چې و د هغې جرسي یا یونیفارم چې و هغه سور رنګی و. په سمیچونو کې به دې شین رنګی یونیفارم یوز کوو. د هغې وجه دا وه چې دې خلک په شعوري توګه باندې دې ته هڅول چې د ونو او بوټو ډېر زیات اهمیت، ځکه خو به ویرات کوهلي چې کله ټاس له راغی نو د بل ټیم کپتان ته به یو بوټی په ګفټ کې ورکو. داسې په دغه IPL کې چې به کم بال ډاټ شو، یعنی چې په کم بال به رنز ونه شو او صفر به لیکل غوښتل په سکرین باندې، هلته به هغو یوه ونه وکاږله. داسې د انډیا کرکټ بورډ په هر ډاټ بال باندې 15,000 بوټي نالول. داسې د تیر IPL نه انډیا ته په ګفټ کې میلاو شوي چې ټول مصرف یې BCCI کړی دی. په تاسو کې به میګرا ډېر خلک پیژني، که کوم یې نه پیژني دا د استرالیا یو فاست بالر و. خو تاسو به داسې میچونه هم کتلي وي چې د کلاړیانو یونیفارم چې وي هغه پینک کلر وي، ګلابي رنګی وي. دا ځکه وي چې خلک په دې پوه شي چې برست کینسر څه وي، د سینې کینسر څنګه راځي، د دې نه به څنګه بچ کېږي. نو دا فاونډیشن چې دی دا د میګرا د ښځې په نوم دی. د میګرا ښځه چې وه هغه د 40 کالو په عمر کې وفات شوې ده، مړه ده، خو هغې په خپل ژوندانه باندې میګرا فاونډیشن شروع کړی او اوس یې د هغې خاوند مخې ته بیایي. د هغې نه د 10 کالو زوی او د 14 کالو لور پاتې شوي ده. داسې به د انګلینډ انډریو سټراس کپتان چې کوم و، ګسلاسی بیټسمن، اب هم تاسو پیژنئ. د هغه ښځه روت سټراس هغه د لنګ کینسر نه مړه وه او داسې هغه د خپل ښځې په نوم کې دا فاونډیشن چلی چې د هغې یونیفارم سور رنګی وي او ډېر میچونه په سور رنګ کې هم کېږي. اوس به راشو چې موږ دلته څه له راغلي یو. موږ فایټ MND دا یو داسې مرض دی، MND موټر نیورون ډیزیز، په کوم کې چې ستاسو دماغ ستاسو مسل ته پیغام نه رسوي چې اوس دا لاس وړقوه، دا ښکته کا، دا بره کا، دا دې خوا واړوه، وګرځه، منډه کا، سپی را روان دی. نو چې کله ستا دماغ ستا مسلز ته پیغام نه رسوي او دا نه ډقېږي، نو دا مسل یعنی دا پټې چې دي دا وچې شي او دا داسې ورو ورو وچېږي. تېر کال هم زه په دې میچ کې وم. د دې فاونډیشن کو فاونډر چې دی هغه د عمران یعنی زما د ملګري د ټیم کوچ پاتې شوی، هغه هم دا لوبه کړې ده. تېر کال هغه خبرې کولی شوې چې زه دلته وم، لیګیا او په TV به هم راتو. دا ځل غریب جبه چې ده هغې کار پرېښودی او دا مسلې ختم شوي دي، خو اوس هم ګرځېدی شي. په دې مرض کې زیات عمر شوي 2 کاله وي، خو د 9 کاله وشو چې د دې مرض سره په جنګ دی. په تاسو کې به سټیفن هاکوینګ دا هغه سیاستدان چې زیاتره خپل عمر یې په ویلچیر کې تیر کړی دی، خبرې به یې نشوې کولی او داسې به یې کتابونه لیکل او ریسرچ به یې کولی. دا فاونډیشن چې دی دا کم پکولونه چې موږ پسل کړي دا په $25 دي. دا په $15 څوک چې راغی په $15 چې کمې خرڅوي $15 ډې فاونډیشن ته ځي او نن چې کم دی د خلکو 80,000 تعداد دی. صرف او صرف د
د دې MCG ګراوند نه 2.6 میلیون ډالر راټول شوي دي. دا میچ چې خلک بیا ویني کم په کورونو کې چې نسوي یو خو هغه د MND مرض نه خبر شي چې دا څه مرض دی او داسې د فاونډیشن ته نور چیریټي هم راشي. دا چیریټي بیا رالېږي په دې باندې ریسرچ کوي چې موږ داسې دوايانې پیدا کوو موږ هغه ځای ته ورسو چې دا انسان بچ پاتې شي. د دې سره سره د هغې مریضانو له ویلچیر یې اغوستل، د دې په کور کې ټول انتظامات کول، د دې بیډ یعنی کټ نه د واشرومه پورې بیا هغه واشروم چې کوم یو معذوره کس استعمال شي دا ټول هر سره هغې ته ځي. خو دا مرض ډېر ریئر دی، په هر چا کې نه، په زرګاو کسانو کې یو کس ته کېږي. اوس هاف ټایم شو، غټ کلاړیان لاړل، وړه کلاړیان چې دغه ګراوند ته راوتلي دي لتې شتې وهي صرف او صرف د دې لپاره چې یاره تاسو چې کوم کارونه مشران کوي یا ستاسو نه لږ لوی کوي، تاسو چې لږ را لوی شئ دا ځای به تاسو اخلئ. زموږ په پښتنو کې دا کانسیپټ نشته. موږ هېڅکله مشر یو، بس موږ هر څه یو، موږ ډاکټر هم یو، انجینیر هم یو، کرکټر هم یو، هر څه باندې پوه یو. د دې وخت نه ماشوم چې دی هغه داسې رالویول او د هغه په ذهن کې دا یښودل چې سبا به دا ځای ستی، هغه خلک کامیابي. نو کله کله داسې ځایونو ته تلل، داسې اکټیویټي کول چې په نورو خلکو کې اویرنس راشي، هغه پوه هم شي، تا ته د هغې کاز دپاره څه پیسې هم میلاو شي. نو دا هغه شان اکټیویټي چې دا موږ په خپل وطن کې ډېر کم وینو. الله دې وکړي چې ډېرو فاونډیشنو د دې ویلاګ نه څه نه څه زده کړي وي او دغه شان خپل کارونه هم مخې ته ویسي او په خلکو کې د شعور دا رڼا بله کړي. تر بل ویلاګه بېمباق. Sing song.